أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم ندیم الله کوچنگ اکیډمي د طرفه خپل ویورز ته یو ځل بیا هرکلی د انګلیش ګرامر کورس چې کوم دی موږ نن سیکنډ ویډیو اپلوډ کوو موږ به نن وایو یونټس اف انګلیش ګرامر په ډیټیل سره نو فرست اف آل چې کوم دی موږ به څه ډسکس کوو لیټر نو لیټر موږ وایو چې د سمالست یونټ اف اینی لینګویج هغه که هر یو زبان وي خو د هغې سمالست اکایي وړې نه وړې اکایي ته موږ څه وایو لیټر وایو لکه څنګه چې د انسان د باډۍ وړو د سمالست یونټ څه شی زموږ څه سیلز دی داسې د لینګویج چې کوم سمالست یونټ دی هغه زموږ سره لیټرز دی بیا د لیټر نه مخکې فردر خبره دا ده چې کله انسان لینګویج نه ډیولپ نه انګلیش ډیولپ نه اردو نه پښتو نو انسان به چې کله کمیونیکیشنز کاوه نو دا به په څه باندې کاوه ویت ګیسچرز به کاوه مختلف قسم اشاراتو باندې به خلکو کار کاوه هغې نه علاوه چا به اور بلو د هغې خپل سیمبلز و چا به نغاره وهله نو مختلف د کمیونیکیشن دپاره خلکو مختلف ذریعې استعمال کړي نو دی انسانانو بیا سوي تلفظونه شروع کړه اوازونه شروع کړه مختلف قسم نو کله چې اوازونه شروع کړو نو دیو سو کو ساوند ډیولپ کو کله چې ساوند ډیولپ کو نو به دی چې کله مختلف قسم اوازونه وستل لکه جست لایک ا وای نو دیو ا لخ په نمبر کو دي سی بي وای سی وای نو ورو ډیولپینګ کېدو نو دیو به دومره ډیولپینګ شو دومره ډیولپ سه وکړه په انګلیش کې یا په هر زبان کې دومره ډیولپ وکړي چې خپل سپیسیفیک آرډر باندې ورډ سکله لیټرز رايوځ کړه حرف مونږ چې حرف پایو حروف سره رايوځ کړه او دا غینه به ورډز جوړ کو کله چې تی ورډز جوړ کو د ورډ نه به پریز جوړ کو ورډز رايوځ کړه پریز یې جوړ کو چې کله پریز رايوځ کړه کلاس یې جوړ کړه او چې کله کلاسونه رايوځ کړه نو سنټنس یې جوړ کړه مونږ په اردو کې وایو چې حرف رايوځ کو لفظ یې جوړ او کله چې لفظ رايوځ کو نو جمله ته جوړ کړو کله چې جمله رايوځ کړي نو زموږ سره سه نامکمل فقره جوړ کړي او کله چې نامکمل فقره رايوځ کړي نو به ته څه جوړ کړي مکمل فقره سنټنس نو بیسیکلی موږ په لاست لیکچر کې هم دا خبره کړې و چې انګلیش ګرامر چې کوم دی ان بیس چې کوم دی هغه په سبانه کې په سنټنس باندې کوي اوس موږ یو څو اگزامپلز راوړې دي لکه ریډ هم راوړل او بوک هم راوړل مونږ وایو چې لیټرز مونږ وایو کنه حرف رايوځي شي د موږ څه جوړ کی ورډز جوړ کی لفظ جوړ کی نو R + E + D کله چې R صدا مونږ E راجم کو به وس D راجم کو دینه څه جوړیږي ریډ دا سي B ډبل O او K + O + O + K چې کله رايوځي شي دینه څه جوړیږي بوک د B سره چې + O + O + K جوړي ته موږ سوای بوک دین علاوه زمون سره په انګلیش لینګویج کې چې کوم ټوټل 26 لیټرز سو لیټرز دي 26 الفابet څه ته ویل کېږي فردر لاندې ډیټیل کې وایو به مون سره الفابets چې کوم دي 26 لیټرز موږ الفابet مو وایو الفابets بنوای صحیح ده الفابet ولی چې الفابets کله موږ وایو نو دینه اورال چې څومره لینګویج دي په دنیا کې څومره زبانونه دي هغه ته مراد راځي نو موږ به لینګویج چې کوم دی موږ به الفابets نه وایو الفابet به وایو ټیک شو به الفابet چې کوم زموږ سره کیپیټل دي او سمال دي کیپیټل A کیپیټل B دا موږ په پرایمري لیول باندې وایو او سمال A سمال B سمال C سمال D a complete set of English letters use in a fixed pattern for written language ته موږ سوال ته الفابets وایو الفابet وایو الفابets باندې وایو ٹھیک شو الفابet وایو فینیش نو کو چې سنگولر دی بمنګ وایو پلورل بمنګ نه وایو واس منګ دا وایو چې په انګلیش چې کوم 26 لیټرز باندې کې 5 vowel او 21 زموږ سره کانسوننت یا کانسوننت بیا په انګلیش لینګویسټک ټاپک دی دا there are 44 sounds in English language په
44 اوازونه دي د موږ سره د انګلیش لینګویج په کار خدا و چې دا ساوند چې کوم دي دا موږ په KG لیول یا په پاس لیول سیکنډ لیول باندې دا موږ ویلي وي نو دا به ډېر ښه او په څومره پرایویټ سکولز چې دي هغو له په کار دي چې دا په کسې کې 8 کې خپل سټوډنټانو ته وکړي دغه 44 ساوندز چې کوم دي مزید به په 2 ګروپس کې ډیوایډز دي چې هغه کې 20 واول ساوندز دي او 24 چې کوم دي زموږ سره کانسوننټ ساوند دي 20 کې واول ساوند کم دي نو پای کې 7 چې کوم دي دا شارټس واول دي 5 چې کوم دي دا لانګ ساوند دي لانګ واولز دي او 8 چې کوم دي دا ډیپتنګ دي داغه نه علاوه مونږ وایو چې واول ست ویل کیږي آرټیکولیټری سیستم مالي کړي دي نو کله چې مونږ واول ساوند ادا کو کنه نو د پړپوس نه واخلا تر دخلي د لیفت صفوري پدې کې یو ځای هم سکی کله چې مونږ دا واول ساوند ادا کوو نه ټچ کیږي پدې کې آرټیکولیټری سیستم نه یوز کیږي ټیک شو لکه مونږ څنګه A B کې څه کیږي خامخا به لیفت یوز کیږي C یوز کیږي اوس کوم A I O U پدې کې څه کیږي نه یوز کیږي موږ یو څو اگزامپل ورکړلی he is an MA واشي کله مونږ ان او A مونږ لګو کنه مونږ بس ته ګور مونږ با د ورډ ساوند ته ګورو دا ساوند سیستم د دې لپاره وایي لکه مونږ وایي چې he is او ډیش MA نو M A دا د A ساوند ورکی A M A M A نو دا په دې بس مونږ سره لګو ان بلګو دلته او کله چې مونږه he is MBA نو دا دوه سیم ورډ سي ام پاول کې راځي ام چې کوم دي د واول ساوند نه شروع کیږي نو دی وجه نه مونږه ان لګو ټیک شو اوس لاس एग्जांपल ته ګوري he is beard نو دا د B ساوند دا کانسوننټ دی او کانسوننټ ساوند چې کوم دی هغه نه به مخکې مونږه سره لګو A words موږ ته وایي the combination of two or more than two letters are a meaningful word کله چې مونږه دوه یا دونه سیوا سوکو letters رايوځي کو A B C رايوځي کو هغه مونږ یو meaningful word راکې نو هغه ته مونږ سوایو word وایو ما ویلاندې لیکلي چې انګلیش چې کوم نه مونږ سره په 1 million word باندې چې کوم نه مشتمل په words باندې سره مشتمل دی total english letters چې کوم دي approximately تقریبا چې کوم دي دا 1 million words باندې چې کوم دي مونږ سره english چې کوم دي english language چې کوم دي په 1 million language words باندې سره مشتمل دی هغه نه علاوه مونږه vowels discuss کړو vowels څه کوي vowel چې کوم دي په words کې څه جوړي شایستگی پکې پیدا کوي خیستواله پکې پیدا کوي او دا چې یو ورډز نشي کېدی چې پاره کې واولز نه ایټ خامخا پکې واول ایټ چې په یو ورډ هم دا چې نشي کېدی چې پاره کې واولز نه وي نو ورډز چې کوم پاره کې خامخا واولز لکه تاسو ورډ ته ګورئ نو او چې کوم دا یو واول نه اوس تاسو به بعض اگزامپل وایي چې سکای دی یا راغی نه علاوه فلای نو آی دا مثلا کې ساوندز ما کوم چې 20 ساوندز چې کوم دی واول پیدا کوي کوم 20 ساوندز چې خامخا په دې کې په ورډز کې بس نه سوي واولز به موجود وي لکه موږ اوس سکای وای په سکای کې په ښکارا باندې اس کې وای دی آی سکای کې چې کوم دی سټل اصل کې اس کې وای د کانسوننټ ټکی دي الفاظ دي خو که چرته تاسو وګورئ تلفظ کې سکای نو آی ساوند پیدا کیږي د آی ساوند اصل کې څه دی واول ساوند دی والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ